مولانا شیر غنی وی مولانا شیر غنی سے پخیر علی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزت مندو دا غاری سور تم غخیجو او دی وخت کې ما سره شل متر پاسا لس بجې دی کنه زه ګورم چې غاری سور تم غ بسوره وخت کې خېجو دا ټول تاسو تخکاری ډیر چاپیر چې کم دنو غرو نه دی صحیح شو مونږه د کم ځان راو خاتو زار دای خیمه هغه دا ځای تاسو تخکاری دا کوم دی ما ګوته دا دلته مونږه کته چې کم دنو را روان شوی را خېجو کنه نو زه به میاس کې لګ لګ ویډیو جوړوم او چې هلته ورسو ان شاء الله غاری سور برتم که خیر خیمه د هغې دیدار بم تاسو کو چې کوم ځای حضور پاک صلی الله علیه وسلم قیام کړی دی هغه کوم ځای ته تللی ښه عزتمندو دې ځای ته مونږ را ورسېدو خو دلته یو بل شي تاسو ته خیمه دا وګوره ها دا هغه حرم مخې ته چې کومه ګړۍ ده که نه ګړۍ بلډینګ وته وایي انا دا دل تر اخکاری ادھر کچھ برن لڑ شو انشاء اللہ برن بنورم چ کم دار یو شے صفا اخکاری ادا گور بیر چا پیر چ کم دن غرو ندی ہاں او دل تا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوڑ در شپی کڑ دی او پناہ دل تا چ کم دن کفار نہ اگستی ودار بارا مزید ویڈیو بن انشاء اللہ مخ کیتا خیمہ ہائے عزت مند دا چ کم دن منگل نور بر او خطو او غړی بلډینګ چې کوم دی غړی بالکل مخامخ کاری چې دوه واضح خنه ښکاري ده اوس ورته وګورئ بالکل صفا ښکاري نانې خلک هم چې کوم دی نو د دنیا را روان دي پوه شو دا دی خېجې هم که ډېره زیاته لار والې ده دا بر راته لار لا پاتې ده چې هلته وخېجو انشاءالله هلته به هم ویډیو کوو که خیر د غړی بلډینګ دا دی ورو ورو واضح کېږي تاسو ته ښه چې څومره بره راځو دومره چې کوم دی واضح کېږي او داسې کته اوس ته توخېمه سو شو هغه د سړک دی ښه دلته نه مونږ دا د راختلی یو د دې ځای نه او دا د سړک دی ګوره ګاډي هم دا ځي او راځي پکې دا دی ښکار جاته صحیح شو او دلته نه مونږ دا د راختلی یو دا ټولې دنیا چې کوم دی نو خېجي او محنت کوي په خپل محنت په کوشش سره بر راځي مندو دا د ګورئ ګړۍ نور هم ورو ورو په بر راځي صحیح شو ادھر لږه ډېره بهتر نږدې کوم او ګوره څه ټایم دی پکې شل بیټر پاس ته ما ویلو ګینټه او سلام غني یو خطرې هو وجه څه ده ګینټه کې خلک خېجي خو ما سره والده صاحبه ده نو هغه لږه کمزورې ده په دې وجه او هغه کته ځای نوم ګجې دي دا د روان شوي دا شین دغه سفر غوندې د ښکاري دا دي خلک دلته نه دا د راخېجي صحیح شو او دې نه علاوه دا د مخامخو سړک دی صحیح شو وګورئ ښه آبادي څومره چې کم دنو کته پاتې شوې ده او دا ګړۍ تم ګړۍ د حرم هغه ګړۍ ده هغه زما عزتمند وګورئ نور هم دانې بر راوختو او ګړۍ دا بلډینګ رو ورو چې کم دنو بر ښکاري رو ورو راښکاره کېږي چې بر ور شو بیا به څنګه حسابي دارې تاسو ته به ټایم هم ښکاري دا دی وګورئ وته صحیح شو او اوس انشاءالله تعالی دومره لار به هم ته نیکه خیر ځان سره هم اوبه او خوراک مراکم راغستی اوس به دا دی انشاءالله رو ورو بر خېجو که خیر صحیح ده زما عزتمندو هم بیا خواته ګړۍ یا بلډینګ وخېمه صحیح شو آواز مې ورو ورو کېنی او د هغې نه علاوه دا دی دلته هم چا چبوتره جوړه کړې ده ثواب یې ګټلی دی او د دې نه علاوه ځای په ځای دي دغه هم د مخامخو خلک پکې دمام وکړي او لږ غوندې کې چې کم دی نو سور کې شي وته دا وګوره سوره خوند کوي دا د هغې مو له واغستې ده نه ادې ته مې واچولې پوه شوې کته خو چې څوک هم راځي نو دانې وته اچوي خو دلته چې کم دی نو دانې وته لږ په مشکله ملاوېږي ما ارمان وکړمه یا الله کوس مال ته نه ډېر راغستې نو سوره خوند مې کو خو شکر دی الحمدلله هغه مخامخ ځای نه دی دلته چې کم دی نو هغه د بوجۍ پرته ده او په پنځه ریاله چې کم دی نو دای دا دغه راکړه صحیح شو او حرم مناری چې کم دی نو حرم مناری نه حرم هغه مخامخ کم بلډینګ د ګړۍ والا هغه اوس څنګه ښکاري صحیح شو او هغې نه علاوه ځای په ځای دی کې دمې ځایونه هم شته هر څه شته اوس دا دی الحمدلله را رسېدو کې دا دی لږ ځای پاتې دی ښه دلته به انشاءالله هوا هغه دی چوپړه د مخامخ تاسو ته ښکاري پوه شو انشاءالله د الله جل شانو فضل او کرم سره بس را رسېدو کې یو ښه عزتمندو وګورئ دا بلډینګ مخامخ وګورئ چې کوم ځای هم راختلی یو هغه دی دغه ښکاري ودرګه لږ زوم کوم کوشش کوم دا دی
دلته موږ راختلي یو او دا د داسې راځي به راځي به بیا به چې کوم دنه داسې راځي صحیح شو دی لار ته وګوره داسې دا چې سړی راوخېږي نو پته لګي دغه شان خو لګي ها زما عزت هم دا وګورئ صحیح شو کته ته ځای خیمه وګوره ټول سعودي دلته نه ښکاري صحیح شو وګوره ګیر چاپیره صرف آبادی ہی آبادی دا اور آغا چھے کم دن اونزا حرم بین آرم تاوستا خکاری بار بار تاوستا زر زوم کوما کم دن چیم گرا خطر جو آغا دا دے دا زائی دے دغلتا دا دے گاڑی ماڑی مدرے گی اور دا غینا علاوہ چھے کم دن امتا سپار امتا خیر الحمدللہ اس لگ پاتے دے ٹول دا غرونا غرونا دی دلتا یو ڈاپا دا او کتا چھے کم دن یو بلا ڈاپا دا پوشی او دا لگ زائی امتا پاتے دے انشاءاللہ و تعالی چالتا اور رسو کے خیری ہم با لکه ویډیو تاسو سره چې کوم دنه شیر کوم دا وګوره ټول سعودي دلته نه چې کوم دنه ښکاری تاسو ته او دلته غار حرا هم تاسو ته لکه زوم کوم ښکاری به او د ان شاء الله تبغه به بل ویډیو به تاسو سره جوړو ما شیر کوم به پرې زما عزت مند صحیح شو ان شاء الله اوس لغون د کلار پاتې ده او دا هر ساعت ته خیمه وګوره کوم ځای نه چې کوم دنه موږ سفر وکړو پوش تو خیر ادا دی جاتا رو رسیدو بھائی توڑا سا رہ گیا اور یہ کیا لکھوا ہے پاکستان زندہ باد وہ پردے کے اڑم شما اور ایک پردے داو کو رسیلی کری دی پاکستان زندہ باد غار حرا بس لوگ انت کے لارم تپاتے دا داو کو دور لارم گو والا ہاں غد کتا گو رہی داو چتا سو ریل کے راشی نو پتہ بلا گی پا ویڈیو کی دور چکم دن خاص پتہ نہ لگی دا رہی گو رکتا میدان تا صحیح شو ان شاء الله چې برمو کې جم کخې هغه ویډیو به سرم شه کوم بوډاګان بوډاګان سپین ګری زوی پانځ کم نه الله جل شانو هو یم مت ورکی او هغه چې کم نه برا راو کې جاي په پدیم ډیر زیات خوشحال شم زای په زای ګور دای پاکستان زنده باد لیکلی دی دا یو زاینا لاندې سوز آیا لیکلی دی پوه شوی او ګور ها اوس نورم برا شو او څنګه دا میدان ښکاری ها کته د دنیا ته دې تاسو اندازه ولا کوئی دی کورونه ته وګوره دی دنیا ته وګوره پوشوی ہاں دا وګوره ورې ادین علاوه دا وګورې پدې پہاڑ باندې پدې غر باندې اوس خو بیا هم لګې ډورې چې کوم نه خلکو لارې سمې کړې دي پوړې موړې جوړې کړې دي کنه صحیح شو دا وګوره زما عزت مندو پدا شي حالات کې پدا شي غرونو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دې نو سفر کړې دي دا وګوره زه تاسو ته ټایم خیم تاسو ته ما ویلس منټر اصل منټر پاسم غ را روان شي وکنه دا اوس ټایم دې پاو باندې دوی ها نو تاسو خپل حساب وکړئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم را په کوم تکلیف کې او په کوم حالات کې باندې کوم دنه راخته لري وګوره کنه زمکه مندي هغه گاڑی د می ګو پشان ښکاری گاڑی نور خو چې کوم دنه ار صلاح وې دا خوش دي کورونه تا کورا فضل تنه ټوله دنیا ټول سعودي چې کوم نه تا ته بدل تنه ښکاری وښه مخامخ ټول غرونه دي او دې خو وګوره ټوله غیر چا پیری اوس چې کوم نه غړی وختي اول څنګه ښکاری دا اوس څنګه ښکاری اوس ان شاء الله لګ لار پاتې دا برم چې کوم نه تاسو ته ویډیو برنه ته ویډیو خیم ان شاء الله ها خزم عزت مند د دادم غدل تراور سیدو د غار سره د دې لیکلي دي غار سور او سره لیکلي دي محمد صلی الله علیه وسلم صحیح شو دې کې دن نه ان شاء الله تعالی دن نه ویډیو به تم خیمه نفلو نه بم دل تکاو د ګړډي بلډینګ هم تاسو ښکاری چې کوم بیت الله شریف سره دی او دا غین علاوہ گیر چا پیرا چې کم دینا بادے دے او کورونم دین میگو پشکل کے چې کم دینا نظر راجی پی نیم زر پوٹھو زمائی زت من تو 5500 پوٹھو دا زائی چې کم دینا برا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمنانو نا دلتا چې کم دینا پنا اغستلی وا او دی غار کے دری رضی او دریش پی دا تیرے کڑے وی انو زمائی زت من دو اغی دیر زیادے چی کم دینا سخت برداشت کڑے دیر زیادے او مونږ او تاسو چې کوم دین ډیر په اسانم تدین میلاو شوی دی خو بیا مونږ ناقدر یو ناشکر یو صحیح شو دا دی بل میدان ته تاسو زر عالم صحیح شو او دلته مال ډیر افسوس راغی ارمان راغی صحیح شو سومره بر د ظاهر د غلطه مونږ موزو مکو او چې کوم دین او زه د غار کې دندم زه تاسو ته لګه ویډیو خیم دا غار سور دی او محمد صلی الله علیه وسلم نوم لیکل دی په یو طرف سره دنه شي غار ته خو بل طرف باندې راوځي او دلته زما عزت مندو دا بهر چې کوم فرند ته پاغي باندې دالی کلی غار سور او دا اوس د غار کې دن نه يم صحیح شو دلته موږ نفلو نه مدا کړل اغه رستو کسان ناسي اغه طرف نه راضي دلته موس کوي بیا چې کوم دنه مخ کې اوزي او اوس تاسو سره ټیم هم شیر کوم
یار ټیم خو باندې رښوې خدا دې ټیم تا وګورئ لکه دام غزه اوس واپسې ده صحیح شو دا د لس میټر پاسه کې دوه کې او شل میټر پاسه په دغه باندې موږ لس باندې شولو شوي وو لس میټر پاسه بس درو کې دوه کې دي دوره ټیم کې سړی را رسي چې مریض و سره چې مریض نه کنه نو بیا ډېر زر را رسي پوه شوې اوس موږ لس میټر پاسه کې دوه کې او چې بالکل اینډ ته ورسو اخره کې بیا ټیم خیم چې موږ سوره وخت کې ورسېدو ان شاء الله را کو زیدو والے وګوره ها دلته نه انسانان بګه داسې ښکاری لکه میږي دا دی دلته ختلو بالکل سرته صحیح شو اور هلته نه حرم څنګه مینار ښکاری ده ګوره را دی او څنګه ښکاری صحیح شو او دینه علاوه کته بس دا لږ ځای دی ملک الحمد ولک الشکر شکر د الحمد لله الحمد لله د دې غار نه چې کم دی نو غار سور نه دا دی مونږ را کو شو وہ شی ٹیم ممتاز تخیم ہے اچھا پھر بھائی یہاں پر آپ دیکھیں کیا ٹائم ہو رہا ہے 5:51 ٹھیک ہے الحمدللہ ہم پہنچ گئے ہیں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں سے ہم گئے تھے اور وہ سامنے ٹھیک ہے دیکھ سکتے ہیں پہاڑ وہ بالکل اوپر ہم چڑھے تھے تو اب آپ جو ہے نا اندازہ لگا